بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو الف خان شیر پو کیمرامین ناصریا سر, سر خان موجود دی موجودی ما د تنګی په شړو میا سیب کلی کی اګرانو کتونکو د کما بوګنیدونکو پیښې چې تاسو سره شریکو ما د دې خلکو تعلق د ډیر سره دی دلته کې میشته دی او زمونږ په 4 صد کې په سونو خاندانو نه چې کم دی نو د ډیر دی وخت کې میشته دی عجل چرشی نو داغیر دا ټیم نی معلوم او مرخختی او باز مرګونه هغه د شهادت وی دغه مخې دلته مولان صاحب تقریر کوله ډېر خلک خبرې وکړي همو خبره په یو غو غوورو په بل غو غو چې کم دنو باسو بل وین سپيدي شي ودی لاله زیات شي ودی انتقام انا کینه بورس حسد پختنو کې زیات شي ودی دغه د پرد خلکو خونې ړنګول خلک وشتل خلک مړکول خپل بادري غني خود اس کوونکی کلم بازار مانی دیلې زبۃ به بازار کلا الوی نه ما چې دی د زوکی او دی بیا په کور کې سار شي نه چې په کور کې پولیس ګرځي اوس دا یو واقع نه را لمه سالور وځ مخ کې جینې واده شي جنج په دوم دم کې لاړ شي ننه ولا کور تمړه ورو اوس په دې سال دا کوم درې م چې دا د خلک ناشست ندی چې دا دوه مړي دي دا دوه مړو خبره ده او دریم چې کم دینو زخمي دي او دا غینه لحکر بچی یتیمان پاتې شو اته د یونو سلور دبل نه د دې بچو بلار چې نی وینو تر مور ماما چون کې ماما ګانو خور سره وکړه نو دا بیا ډیره زیاته ګرانه ده د خپل بلار نه بچې چې کم دې دغه یتیمان بچي دغه سہاره پاتې شو هغه ټیم کې جپلار مري او وینې ته بیګې نو دا زوی چې کم درې د خپوت وا لاړې بچي سې دنوم دې توم الله توم سر جنازې تلې بچي استاد وړاندې او وشتله ټلار ته کېتل هر باندې مسکور شو یو یو پروت وي کم <خدمة> کوم لا سنې د وینې څو 3 منقته اوه خو له یو دی بابا که څنګه واقعیا چیرته شوی د پاتلنګ کې پاتلنګ کې د خپل رشتہ دار مړی ل جنازي له تلو جنازي کې درې منټه پاتې درې منټه رش رور دل تلګراشه د دیرور والسه وبات شو د دیرور والسه وبات شو دی چې کله د ماشومان ولې دل نو دی په جړاشو واقعی جړې دا مشومان خلک نو دا لکه دا یتیمان دي او سحاره پاتینه شو څوک ترونه وته که می خیال ساتیر زړی خپل کور نشي ساتلی د بل کور به سو ساتي د دوی والد سپ وفات شي یعني د دوی د والد سپ د وفات دن سلورمه ورز ده خوینه نن دلته په دې غم کې دي موجود ده په دغه درې مکه هغه جنازه کې درې منټه پاتو سدینم دي <تصف> عبد الجلیل عبد الجلیل سپ دغه ټیم کې صورتي صورت حال صورتي حال دا وږي زه دماوالسه بور د ډېر وخیمارو د غړي کوم د غوخې پاتېن بیا د جنادي د غوښه تیارو شو دا کسان چې کوم خلافات ته چا جواب مې نو کړو خو د سې خبر راغې دې را روان دي بیا د چکم دلته چې د چکم د نور چي راغلي د ما د پلار خپل کټرونو د ام نوغه د دا سله غندګريشته داران دي بیا دې په کسه لال ورته موې چاله ک دي, دي غم تمرضې په سلور مې پینځم باندې راشي بیا سې کوې راشي خو س موجود بوخي مرادي اغه ځکه څوک تل و او چې چا ورته جواب کړو چا ورته جواب وره اغه قسم په دې مېپل کې موجود ناسته ار څه ورته ویلي وغه ته په یو کې ورې چې بس ته ځو ځنه درم ته ځو ځنه درم بس زما په پسرونو باندې راشو مې خپل جنازه یوړل په قبر کې مکه خو دا مرګ لري روان دي سو خلک دیدنه کوي د دې ته ریګي بده کدوو منټه یا درې منټه پاتې دي سو مرګور आवाज شو چې الله خوشاله کې سبونو دروي سبونو درې دوه چاواز شو بده کې اواز کې دنه د نمبر 12 د 12 د 12 د 12 د 12 د دې کسانو وشره چې ګور قاتین مخامخ روان دي لکه مرګور اوس پرسی هغه چې کوم جرګ ماران او د جنازې لراغله چې کسانو او پرسی आवाजونه مګو چل کړه ټینګ کړه ټینګه خو یې د رسو نواذو کو جنانه ورو رحم غوښمنه وجه لا رات پې مړه دي نو دې خبري خو دنه چې د ملک د علاقه غونډه غوا د چستا پسې د دشمني و د خور د خپل رشتہ دار دی و د خور خاوند دی او د هغه د هغه کې قاتلان او خور په دې د باندې واده او په دې مړي باندې نن سلور کلمخې سکه سپېړه شی وو اغه بیا مشره نورو غم کړې ودودې ودودې کې پېروټې خې وی 20 روپې پې خې وی ارټې ولبدې کور کې په خکړه ویلا پیسې بدللې او په تاسو درکمه یو خپل سلور دې په درکمه پیسې نن هم ندي ور کړې اخ افغان پاتې وو بیا ورته ویل چې لکه بس په ما مراده د ستا لور خور داسې غم خديده لبه دردي خو په ما مراده بد دغه اندغه خبره ورته بیا بیا په دې غم کې مرتمک جواب وکړي مراده بزګه په سر الورو سړی مشتبر نه کنه تورګونه ناسمینه غونه وو څړې وشت یو نه دو نه درې دا چې په دغه مړو کې دا کم مشردا یو پیره مخیم دي په خپل حق نه وجل دي او بس چې خدای ورته بده بو کې په دنیا کې د هوا د بود سکلو قسمت کړو تر نن طریقې پورې ژوندو او دوپاره بیا موږ بلغه مړو شو دا وړ وړ بچي وتا جنازه تاسو نشو او د ماغه جنازه لاړه تاسو نشو نو څوک په جنازه پوي شو نو څوک بګه بګه مړي پوي شو دا ما دغه مړي بهتيو شو دا جنازي بهتيو شو د خلکو سره تبو برباس شو ټول خلکو نن بیا زم ما د پلاړه جنادرې ورو ټول بیا دې غو پد نورمړو ستنټر درې درې موړي پراتي یو غو بس پدغه سمه سې جواله ورګي می میسج سره دا ور کوم جوړه دا چې دا سړې چې تا وزن د وزن نورم بلاله ریوي نور غمون کي کور ته معلوم پټه مینا غو پولا پټه بهر دې کوم کم کم زم ما دې دې غم د دومره بدعتي ولې وشو زم ما د مړي د دومره بدعتي ولې وشو صحیح دا غریبم کمزورم نشم کوله بس علا خو نه خو لیکن ګيله مې پز پرته ده او ځي به په سلوطره بلګ غټه کې له ځا په سنم دي د مانم ترجمه ماده او د سرور او جماورونو درې وانه درې وانه درې وانه ودونه کړی درې وانه ودونه کړی دا یو اته بچی دی یو سرور دی او دیبل او دیبل سرور بچی دی ته سرغونه وی ته جنانه نو موجوده ولاړو ما خو ولاړو زه به سم موجوده وم ما د استفسری ټول جنازینه ته لید دا زمونږ د پلاړه ترځو او ها او ورشته کې زمونږ خپل او د دې خلکو سره یې خپلو نو دا دې کراه له مونږ ولاړو په دغه باندې زنازې ته درې ټیم درې منټه پاتیو او دا رانه تو را تور غوناو نس پین غوناو وس 10 10 زبل نه درې کسانی په یو ځای وشتو دا دې زدا <تصفح> زد پرې خبر دم چې زمونږ د بل روړې په مخه کړو په دې باندې ډزې کولې نو چې ما پام وکړ نو درې دوه کسانی یو ځای یو ځای پرې پر وتل نو ما چې په عملو کې ما بنم راستون شه نو ماته په شا دا نو ګرځو په شام می دې ځان خلاص کا نو زموشت ما او نو دی کې دا کسانی وشو دا لاړ بیا د د 24 لدی ما شوم نو سو د دې د دې ما شوم چې د نو ما ما گاندی ها د دې او د دې ما ما گاندی عبد الرحمجان مشرزوی دادې عبد عبد الغفار چې د نو مشره لور داد او دا درې بچی دی دا واړه بچی دی صحیح بچې تنن خپل ماما یتیم کړي 10 وځ 27000 روپیا نو ورکولې خوالي پیسې نه وې څه پیسې وې ها په وی و ها ها په وی تاسو 27000 روپیا وې تاسو به ته وغوښتي نه نه مونکي نه وښتم ماما درېسې میسج ورکه چیتی یتیم کړي بچي مونږ نن سه په کار دي زماره بلار بسامو بشامو بلار مې بسامو شه بچې 10 وځ ستا سورونه دي اته درېرو نه درې درېرو له درې خواندی اتلاده لچرا له جپلار د باباشي ښه ټیک ټاک دي زنه له اړت خو سره نه وی تلیکن ها ستا سوروره دي او چې موږ دی او مانه مشروع ستا سورونه دي په ماډه کوي موږ دي ته له کومه مدرسې کې نه دي موږ مدرسې کې نه موږ ته کیو ستا سوروره چې کم دنو ها علم کوي او جی او مونږه کیسه دی ورور علم کوي او زخمي دی بچتي کنه از زخمیه بچته او څه وای په دې هیره بس مونږه غیر قانوني راغله لو پخپل مړي د پاسه بس مړلم زوم ولاړم زوم مړم زکلم زمونږ د تسرا د غسوک سفړې نه ای علاوه ایست قسم تا ذات نو نه پسه تورته دی نو پسه د سره د ټولو ورور یا نو وراله ما او دلته خپل جنازه د ولاړو ما مما دی وخت کې دا چا سره ایس قسم تازات نو او د رال زماد گورونه حالن کې مړکل یوه ورور می زخمی کو او دوورونو باندې می د خپل کوشش وکړو هغه دی وخت کې دا مو مقرر نه و راغلی او بیرست دي دا میسج او ام ټلیفونونه دی ټوله عالم ته وکړل چې بې دا مالک چې کم ده کم چې عبد الجلیل دی مې د دې زمګ نه بچ پاتې شو دا نور مونږه مړکل خپصه بدستۍ باندې او اغي به قیده بیا در تلیفون مونږ ته اوخلل چې به سبا بازاره هاشما زماده دی ملکی سوق دمخنیوی نشتا د مړ چچا اخلل د پروس کال دور کړه او د مولم مولانا او دې پاره ښوی او سکهاله دی مفتي توپ ته اوخته زماده ټول رشتہ دار شي دی دا ولارد دی د دې سړی را باندې دو روپې نشته دی دې سړی زمو اور سره سکه سپېړه کړی وا کومې چاران پکې راغلي دي مونږ پکې د خدای په قوران باندې د کورنی یوتی مونږ ورته به ایته خپل کار کوا کا خپل مړې د سمباله وقپل مړې بخپل سمبالو پاکستان دا یو لور پاتیشوا استاد الوننو لسمه دو لسمه ورځ د لور تلی واغې کپنز شپک چ پی او کړلې او د لور د دوه پسرا له مونږ دي ته نه بدلوو نم ته تړکې سوو دا 27000 روپو خبر اچوکړه د کسانو دلته راوړې مونږ ولې پیسې واپس ورکوړې دا دام والا و خپل مړې خپل سمباله خپل مړې خپل سمبالوم بس 17000 مونږ نور ورکوې یعنې غم خادي ختم مړې خو نوشي به سوسه به لور کاله ما شي اه مخکي سلور کاله شي او بس سلب دا وجه غم خادي ورته خپل کار کوي د خپل یو رشتہ دار مړو او مونږ ولې داغي مونږ سره نږدې آشنا خو مونږ غي دوا له نږدې تلې چې لکه زمان وېل نه راځي مونږ وي سبب دي مونږ ته وایي چې زما غم درال مونږ داغي غم له نږدې تلې دلته زما ډېر رشتہ دار موجود دي دی دا دینه بار بار اړیې اړیې انټرویو وکا او زمونږ دی علاقه کې دا پته ده چې مونږ چا سره نه د شر یو نه شرونه کو نه چا له شر لتل او خپل مړی له تل او خپل مړی د پاسا دلته مونږ 25 کالونه مونږ دلته کې اوسې یو جی او او الحمدلله زما موبایل نمبر دی 0309 5959 818 نمبر مې ده موبایل 25 تر نمبر سره دی ممبر نش ته ته یاد بچی د در د د 3 دی که تون خو بس ډیر موکو د ډیرور خبره مونږ ته د اعلی ادارو نه خبره به نه غواړم مونږ د اعلی ادارونو د مطالبه ده چې به مونږ ته د انصاف میلاوي او انده د فردا سي 19 جي نورې مه دی داسي اون جړي ګل کنن چې دا او جړي دي د ګولانی معشومان پاتې شو مونږ لسب انصاف پکار دي چې مونږ اواز دی وخت کی ار یو اداره اوری اغه ته زم ما دا درخواست دي مونږ د انصاف پوښتې او یو الیم پاسي او مفتي فاسي او یو نه دو نه درې کسان سلور کسان بل کې دا اجني نو مونږ د فار دي انصاف مونږ له پکار دي چې مونږ له دي انصاف راګي ا کتون کو د غرور د انصاف وخت نه کوي خو دې بچي ته ګره دا بچیم دین انصاف وخت نه کوي دا بچیم دین انصاف وخت نه کوي د دې ماشوم چې کم دی دا بابا بابا او دې ماشوم باندې ما خو دا څلمخه تیر شوې ده چې خپل پلار په دغه سلیبان د پروټو لاسونه د وینو تک سرو او بابا بابا چېغه وخلې په دا ټیم د جنازه کی دام موجودو دیمه شومان ته وګوره دیمه شومان ته وګوره دیمه شومان ته وګوره د سره د ستاسو موبایل نمبر سه د روتين سعودو 833705 که څنګه د موبایل نمبر می د ته پدی د غ کړی چې دوی دلته کې میشته دي دا غریبه د خپل علاقې نه راوکړې دي خاص د مستین یو بل علاقې ته نه دی راغلی خو دلته کې پنځش کال وشو چې هغه شکایتونه د کړي شړو میا سردا یو ډېر خپل علاقې دا خپل کده اته یو یو سلور بل دولس ماشومان د ټول خوراک لخلي دي یوم پکې د غنښتہ او دا ټول د غریبانو دي د دوی د بوتانو نه د پیځار نه پټلګینو د ننبر مې پدې دغه کړي چې د دیرواله رونو ته مې خواسته چې دوی سره تاسو خپل تعاون کول شي خو دې ترتوله سره لګي خو دې ترتوله سره لګي نو دوی لو سروزګار او د دوی با سیستم مزید رواني وني چې خوراک په ميد د دوی تعلیمونه په کار دي دا ټول لکان دي نه چې دوی داسې راغټ شي او تعلیمونه کې دا ټول چې کم دي نو د ډیر نه رشتہ دار راغلي دا وګورېږي دا ټول د ډیر نه رشتہ دار راغلي دي نو د خلکو رشتہ ډېر کلک ساتل دي او بیا د سیل مې چې کم دي د پلار د ترو د زوی یعنی ټول د توري خطلې د مون خلک داسې رښتینې پالو چې داسې جنازو لزو طول رونه تلې دي درې پکې ولګېدل دوه پکې مړ شو یو پکې چې کم دینو زخمي شو او هغه یو وای چې ما ځان بچ کړې دي مونږ د دې واقعیا نه چينن خبر شو نو دا دي وخت چې زمون په کلی کې دي زنګ په علاقه کې دي او مونږ ورته ملمانه پدین وایو چې جماعت سیسونو مردنا غمر دوی دراغلي دلته کې باد شي وینې دا دي زه زهی خلک دي د انساب وختنه کوي بارخل پولیسو গ্রেফতারي کړي دا کسان چې پيارو پچا کړی ټوله গ্রেফতার کړي دا ټوله গ্রেফতার کړي دا یو ډېر خېغ دام دی خو یو خو د تدوې د غريبي خېمه د دا مسؤلیتې درته دا خېمه او بل درته د دا ماشومان په دې پرم کې تاسو ګورې کنه د دا ماشومان درته دا خېمه نو په سعودي عرب کې په دوبه کې په بل ملک کې جسونه د ډېر کمیټې دا او غوي سکی نو دي رشتدارو کې به سوق پیجنې په خپل راشه او د دې دولسمه شومانو د خپل بچو غړې لارا نه خو ته واغستل د خپل بچو غړې ايو چې جوبل دي ناغم د کار جوګنه دي دغه صوبچې دي سلور سلور دغهم دي سلور دغه دي نو دا شپړس ماشومان چې کم دي دا, دا. چانه تاسو کې دا ماشومان انصاف وړي الله دې دوی له صبر ورکه نور د شهادت مرد زکا چ جنازې تلو او په جنازې کې د زانه خبرومنو او داس چرډام کیو دا یو مشر جنازې کوله او په ری کې پته ورته نه و شدید نه خپه خوشاله وتلې دي او مړي به شړو میا سپترازي نا و الله دی اویله بخنه ور کی او الله دی خاندان له صبر ور کی او د انساب وخت نه کی په کار داد چې پولیس پدې کې خپل اړخ جوړ شي او داسې انوستیګیشن وکي چې عدالت په طبقه بیا روغ گذر نوي ځکه چې کلم رخی کیږي د دایات ساته پولیس ورا تاوې ما د کارډلنګ پولیس ورا تا چې دا د پولیس د ناقصه تپتیش په وجبان دي کیږي نور څه وي دیو بالکل زمونګه ما مخکیم تا ته ویل و سمه هم چې به زمونګه عام ډي جي سیب پورې زمګ دا درخواست دي من غریبانانی او منتدي انصاف ميلوشي اسنه چې ديسباب يار احاسي او بري تاوي چې بي پرون مي دو مړکړي ننده سلوور وېنم نو زمونږ عام ادارو ته دا درخواست دي چې بي د سره دي د قانون مطابق کار دي د سره اوشي چې تم قانون غواړي اقصيد کار دي وسره اوشي د دغه بچو ته انصاف ميلوشي ديره دغه بچي د اصلي شروعشي دمرنا پسا مسلې ګوره شروع کیږي ختمي کې نه ځانو په خبره پوښوي صرف د دنیا مرحله ختم شي د دنیا اعمال ختم شي امتحان ختم شي اوست رزلټ او د نتيجه مرحله شروع شي نه ځانو تاسو وای چې په دنیا کې کله منګه د امتحان په خال کې ناست یو اته دا او بیا د نتيجه و خراشه نسونه پریشان یو ګوره سمره پرېشانی چې مونږ تاسو زموږ امتحان کی دا غینې زیات د نتیجې په حوالہ باندې چې ما تبسم لایوي دي زبر سمره نمبر اخلم زما به کیفیت دي عزیزانو د سخت مرحله د مردن رو سره روانه ده دا غې د پر الله حل خو ده لیدې دا غې د پر الله دا غې د کامیابی راس خو ده لیدې قران کې الله تبارک وتعالى بار بار بیان کړی دي نژدان مونږ تاسو لپاره دي چې هر وخت په هر ټیم کې دسترګو پرک رک، رپم نټیم کی منغو تاسو د مرده تیاری په سوچ او فکر کې عملی تور باندې او روحاني تور باندې منغو تاسو مرتزان تیارو زمغو استادو دارو نه الله تبارک وتعالى د شهادت قبول کی او الله دې دوی ته د دو دو دا اخرت او چته درجي ور نصیب کی عزیزانو داسې مرګ هر چته نصیب کیږي د شهادت مرګ به ګران خبر اده هر چته نصیب کیږي خالد ابن ولید رضی الله تعالی او چکل او پات کیږي نوی نو افسوس غوندگی کوي و یا افسوس پدېره چې زما په بدن کې داس یو اندام نشته زما په بدن کې داس یو ذهن نشته دې چې پاغي د توري گزارني خوند مال مرګ دا په خپل کټ او په خپل کور کې راځي ز پدې خبر ارمان کو نو شهادت ار چاتنه نصیب کیږي دا یو خاص مرتبه ده د الله نغواړي نبي به الله تعالی ته نصیب وي او اهم سزداره چې په دنیا ته سمره عمل دي دا په الله باندې قبول ول دي اصل سزداده که شهادت تم دي الله نه قبول شهادت غوختل که هر یو م... عمل دي الله نه الله باندې قبول ول عمل کول اسان دي قبول ګران کار دي ځکه الله فرمای من جاء